السلام علیکم د قدر وړ لیدونکو په خاص ډول د انلاین ایجوکیشن پښتو یوټیوب چینل مینوالو ستړي مشئ خدای دې وکړي چې ټول ښه جوړ ختمونه سي د قدر وړ لیدونکو په خاص ډول د انګلیسي ژبې زده کړې مینوالو ستاسو لپاره نن ورځ موږ بیا یوه ډیره مهمه ویډیو اپلوډ کړې ده خدای دې وکړي چې نننۍ ویډیو هم ستاسو د خوښې وړ وګرځي نننۍ ویډیو چې ده زموږ خاص په انګلیسي برخه کې د درملو نومونو برخه ته ځانګړې شوې ده په نننۍ ویډیو کې به موږ تاسو ته د درملو نومونه او د هغه مربوطه توکو نومونه په همدې ویډیو کې در پېژنو نو تاسو ټول ګلالي شاګردان د انګلیسي ژبې مینوال ویډیو مرحله په مرحله تعقیب وساتئ او د سکیپ هڅه مه کوئ اوس فرا شو قدرمنو لیدونکو د ویډیو لور ته زه به تاسو ته هغه مهم درمل هغه د درملو مربوط هغه توکي هغه ځایونه در وپېژنم تاسو دلته وګورئ اوس د لومړۍ تصویر ته د کوم تصویر چې ښکاري دا د شوفخانې او د هسپتال عکس دی نو په انګلیسي ژبه کې هم هسپتال او یا شوفخانې ته هسپتال ویل کیږي او دې نه علاوه دویم نمبر کې دلته تاسو دا تصویر وینئ کلینیک دی کلینیک ته په خپله بیا کلینیک ویل کیږي یو وړوکی روغتون د هسپتال نه چې کوچنی وي همدې ته ویل کیږي کلینیک دا تصویر تاسو وګورئ هغه دکان چې په کوم کې درمل خرڅیږي هغه ته موږ دواخانه وایو په انګلیسي ژبه کې همدې ته ویل کیږي ډراګ سټور ډراګ سټور معنی دواخانه بل تصویر ته تاسو وګورئ ډاکټر دی ډاکټر ته موږ تاسو په خپله هم ډاکټر وایو او په انګلیسي کې هم همدې ته ډاکټر ویل کیږي بل تصویر ګورو دلته تاسو وینئ د غاښ ډاکټر دی یو عمومي د هره برخې ډاکټر په عموم کې د ډاکټر ویل کیږي او بیا ځانګړي برخې ډاکټر ته چې هغه د غاښ ډاکټر دی همدغه ته ویل کیږي ډینټسټ معنی د غاښونو ډاکټر ښه بله برخه تاسو وګورئ دلته په همدې تصویر کې چې تاسو ته ښکاري نرس دی مثلا هغه د کوم ډاکټر سره کوم شاګرد همدې ته نرس ویل کیږي موږ تاسو په پښتو ژبه کې هم په نرس سره همدا په ډېرو ځایونو کې مشهور دی او په انګلیسي ژبه کې هم همدې ته نرس ویل کیږي ښه نو دا ډېر مهم لغتونه دي ویډیو تاسو تر پایه تعقیب کړئ ځکه دا په ډېرو ځایونو کې په خارج ملکونو کې خو بیخي زیات مهم دي ستاسو لپاره چې همدې سره مخامخ کیدلی شئ ښه نوره لغتونه هم ګورو دا خو د ځایونو هغه د ډاکټرانو مثال د پېژندلو اوس به درملو برخو ته راشو تاسو دلته ګورئ په عموم کې درملو ته په عموم ډول که هغه ستنې دي که هغه ګولۍ دي که هغه شربتونه دي همدې ته په عموم کې ویل کیږي یا ډراګ یا میډیسن همدا دوایي ته ویل کیږي ښه ګولۍ ته بیا ویل کیږي له همدې جملې څخه ټبلیټ یا فیل همدا بیا ګولۍ ته ویل کیږي همدې څخه علاوه دلته تاسو ګورئ په همدې تصویر کې شربت له همدې جملې څخه بیا شربت ته ویل کیږي سیرپ معنی شربت بل تصویر ګورو دلته تاسو ګورئ د کوم پیشګري چې ده همدې ته بیا په انګلیسي ژبه کې ویل کیږي سرانج معنی پیشګري بل د کوم د سترګې کوم سوس کې کومه دوا چې ده همدې ته بیا په انګلیسي ژبه کې ویل کیږي آی ډراپ معنی د سترګو دوا دلته تاسو ګورئ کوم د غاښ برش چې دی همدې ته په انګلیسي ژبه کې ویل کیږي ټوت برش معنی د غاښ برش ګورو نوره لغتونه هم مخکې ځو دلته لومړی تصویر کې تاسو وینئ زموږ سره د اکسرې تصویر دی نو په انګلیسي ژبه کې هم اکسرې ته اکسرا ویل کیږي هغه که د هر ډول اکسرا وي دلته تاسو ګورئ مریض دی مریض ته بیا ویلی کیږي پیشنټ معنی مریض دلته بیا تاسو دا ډاکټران د کوم نرسان چې تاسو ګورئ دا د عملیاتو په حالت کې عملیاتو ته په انګلیسي ژبه کې اپریشن ویل کیږي تاسو دلته ګورئ اپریشن معنی عملیات دلته تاسو وینئ د موټر د مریضانو کوم موټر چې دی د لیږد او رالېږد همدې ته بیا امبولانس ویل کیږي دلته تاسو ګورئ همدا وینې ته بیا بلډ ویلی کیږي بلډ معنی وینه د کوم تاسو وینئ د مریضانو کومه د میبانو چوکۍ چې ده هغه کوم بایسکل چې دی همدې ته ویلی کیږي
ویل چیر معنا د مریضانو هغه بایسکل یا د معیوبانو هغه چوکۍ. ګورو نور هم چې دلته څه لغتونه پاتې دي بعضې. همدا ډول کوم امسا چې ده همدې ته بیا ویل کېږي د کوم د معیوبانو لپاره چې وي واکر معنا همدې امسو ته ویل کېږي. بیا همدې ډول امسو ته ویل کېږي کرچس معنا همدا. دلته بیا کومه ده 11 امسا چې ده عادي سیمپل امسا همدې ته بیا ویل کېږي کان معنا مثال همدا امسا. نو همدغه هغه مهم لغتونه وو مثال د میډیسن د درملو د طبي برخې چې تاسو ته مو وښودل ډېر مهم وو ځکه په بعضو وخت تاسو له همدې سره مخامخ کېدلی شئ په خاص ډول هغه مسافر وروڼه چې کوم د خارج ملکونو کې دي لکه امریکا، کاناډا، فرانسه، جرمني، استرالیا. نو همدې شیانو سره بیا دوی د مریضۍ په حالت کې خدای داسې ونه کړي چې څوک مریض شو خیر بیا ژوند دی دا پکې راځي. نو په دې وخت کې دغه لغتونه زده کول بیخي زیات اړین دي ځکه تاسو له همدې شیانو سره بیا مخ کېدلی شئ. نو فعل حالا ښه وخت ته غواړم راتلونکو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل تعقیب وساتئ، سبسکرایب یې کړئ، نورو ملګرو سره یې هم شیر کړئ چې له همدې فرصت څخه دوی هم برخمن شي. ښه وخت.